بسم الله الرحمن الرحیم. څوارلسم درس راځو. نن کنټرول پنل ته وداخلیږو. سیسو کنټرول پنل ته وداخلیږو. تر اوسه دې غږ نه کوي چې ما ویډیو شروع کړه. دی وایي سیس کنټرول پنل ته چې موږ کله داخلیږو، ګوره اوله لار دا دغه اسانه لار د مسلکیانو لار چې رن مینو راخلاصه که په رن مینو کې کنټرول ووهه یا پینل ورسره یو ځای کړه. سیسونه خو خالي کنټرول وهه هغه درته راخلاصوي انټر که دا کنټرول پنل. سیسونه دوهمه لار دا ده چې د کنټرول پنل آیکن موږ په ډیسکټاپ باندې لرو. چې اول وینډوز انسټال کړئ هغه نه لري، هغه چې ته پیدا کوئ دغه راسته کلیک به کوئ، پرسونلایز ته به راځئ، د پرسونلایز ته به چینج آیکن ته راځئ، د چینج آیکن څخه به دغه کنټرول پنل وینئ دا به چک مارک کوي. ګوره چې وینډوز وکړئ دا نه چک مارک شوی، دغه مای کمپیوټر نه دی دا کله نه کله چې وینډوز وکړي کمپیوټر ته دا هم نه وي په ډیسکټاپ باندې. او ډېرو خلکو په ګروپ کې په واتساپ کې پوښتنه کړې په وینډوز وکړي په وینډوز 8 کې دا زه چیرې پیدا کړم. صحیح په اول کال زموږ سره په تکلیف هم زه دا چیرې پیدا کېږي. په وینډوز وکړي پر دا سټارټ چې دی بټن کلیک وکړئ، دې خواته یوه مینو راخلاصېږي، دلته یوه بله مینو راخلاصېږي. په دا بله مینو لیکلي مای کمپیوټر، په دا مای کمپیوټر چې دې راسته کلیک وکړئ، دې خواته بیا څه شکه دې خواته شو ان ډیسکټاپ لیکلي، دا شو ان ډیسکټاپ باندې به فعاله کړئ. شو ان ډیسکټاپ باندې چې کلیک وکړئ بس دی پر ډیسکټاپ باندې فعاله کېږي. د هغه څخه وروسته په وینډوز 8 کې راسته کلیک په ډیسکټاپ باندې وکړئ، دغه ته به راسئ پرسونلایز ته، بیا به راسئ چینج ډیسکټاپ آیکن ته به راسئ، دلته به کمپیوټر فعاله کړئ، تا ته به مای کمپیوټر راسي او دغه کنټرول پنل به فعاله کړئ، کنټرول پنل آیکن به درته راسي. اوس دا موږ فعاله کړی دی پر ډیسکټاپ باندې پروت دی. زه راځم پر کنټرول پنل ډبل کلیک کوم، دا دې موږ ته راخلاص. بله لار سرچ ته ورځم، په سرچ کې لیکم کنټرول چې مو ولیکئ بس یې مازې انټر کړه، بله به دی دستي درته وایي چې خیر لا کنټرول وایي هغه دې څه شي وړي. بله لار دا چې پر دې ځای راسته کلیک وکړه، دلته څه شي دی دا کنټرول پنل وینئ، پر دې کلیک وکړه هم به دی راخلاص کړي. دا څو لارې. بله لار دا ده په دغه ځای کې ورته ولیکه چې کنټرول انټر کړه هم به دی درته راخلاص شي. سر خو مې خلاص وکړ په دې انشاءالله. اوس نو کله نه کله دی وخت راځي دغه وایروس خو هم ښه پېژنئ په کمپیوټر کې ډېرې دندې ترسره کوي. یو شی بند کړی زموږ کنټرول پنل یې رابند کړی. څنګه کولی شو موږ کنټرول پنل بند کړو، څنګه کولی شو راخلاص یې کړو، څنګه کولی شو پس کې وخت موږ یو شی بندوو په کمپیوټر کې، د اواز پر بندوو، فلش پر بندوم، سی ډي پر بندوم، دا شیان پر کمپیوټر بند کړو مګر کنټرول پنل مې هم بند کړي. کنټرول پنل مې هم بند کړي. هغه بیا د راخلاصېدو لارې نشته. اوس ستا یو چا چاته چې هغه ورمعلومېږي هغو ته ستا. اوس راځو څنګه کولی شو موږ کنټرول پنل بند کړو، څنګه کولی شو د کنټرول پنل لار چې بیا هغه رن مینو د رن مینو څنګه پر بنده کړو. لومړی چې موږ کنټرول پنل بندوو رن مینو راخلاصوم، په رن مینو کې لیکم څه شي gpedit.msc .msc چې دی ولیکل انټر کړه. د انټر کولو وروسته به ته د چې راخلاصي یو انټرفیس به درته راخلاصي. دا انټرفیس به دغه ساحه دی لږ دې خواته راکش کړي تر څو دغه کمانډونه سم معلوم شي. دلته به راځي پر اډمنسټریټیو ټمپلیټ به ډبل کلیک وکړئ. کله چې ډبل کلیک وکړئ د ډبل کلیک کولو سره کنټرول پنل سلام علیکم بیا وروسته زنګ درته وهم. پر کنټرول پنل به ډبل کلیک وکړئ. کله چې پر دې ډبل کلیک وکړئ را بسې دلته بیا پر څه شي دا پر ډیسکټاپ باندې وکړئ. ښه څه شو دا دی. پر کنټرول پنل به ډبل کلیک وکړئ را بسې پر پروهیبیټ اکسس ټو کنټرول پنل ان پی سي سیټینګ پر دې به بیا ډبل کلیک وکړئ. پر دې چې مې ډبل کلیک وکړئ د دې د ډبل کلیک کولو څخه وروسته به بلې مینو درته راخلاصه شي. ډبل کلیک مې پر وکړئ که یا دا ناٹ کنفیګر به راواخلي انیبل به کړئ، ته به یې بند کړئ. دا بند شو کنټرول پنل. اوس سل لارې یا څو لارې چې دي نور د خلاصېدو وایي دا خلاصېږي. تاسو بیا راخلاص کړئ. پر اډمنسټریټیو ټمپلیټ ډبل کلیک وکړه، پر کنټرول پنل ډبل کلیک وکړه، پر دې ډبل کلیک وکړه، انیبل ته راغلئ. ګورئ بالا نور نه راخلاصېږي. په رن مینو کې ووه انټر کړه نه راخلاصېږي. راسه په سرچ کې ورکړه رن مینو دغه ورکړه انټر کړه نه راخلاصېږي. بس د خلاصېدو طریقې بندې شوې. نور کنټرول پنل ته موږ لاسرسی نشو پیدا کولی. کله نه کله وایروس دا حالاتو ته اړولی کار نه کوي. بیا چې ته غواړې دا راخلاص کړې رن مینو به راخلاصه کړې. په رن مینو کې به gpedit.msc ووایې انټر به کړې. کله چې دې انټر کړې را بسې د اډمنسټریټیو ټولز ته پر کنټرول پنل به ډبل کلیک وکړې، پر پروهیبیټ اکسس کنټرول پنل باندې به کلیک وکړې، دا به ناټ کنفیګر کړې، دا به اوکې کړې، دا به راوځي د دې پر دې به ډبل کلیک وکړې نور به دی تا ته خلاص.
شابش اوس نو زه راځم دیم بندوم رن مې نوم سي بندوم سیسو ګوره کله چې مې دی بند کړي دا راځم په دې ځای کې دی بندوم چیرې بندېږي راشه یا اتله شابش شابش څه شي کوم شابش دی بند شو دا اوس هغه بندوو چې شي رن مې نو چې بندوي بیا د هغه شي له راسي یا په رن مې نو کې و د هغه شي له ورسي سیسو ستاسو فکر یې دغه جی پی ایډیټ ډاټ ام اس سی په کمپیوټر کې دی فایل دی چې هیڅ کله نه خرابېږي وایرس شي نه یا دا څنګه اورېدلې دي ما خو اورېدلې نه چې درواغ دي کرشتیا دي دغه تیارو په خلک کې به د سر کې دی شي ست څرڅونه بمبار سي دا خرابېږي نه سیسو هغه چې کله بیا وښتل سول یا رایلاس بیا راځي هغه ګوري د دې لامل دغه په دې کې ثبت چې وښتل سوی په کومه مرمۍ وښتل سوی دغه شیان کې ثبت سیسو دا کمپیوټر کې دغه حیثیت لري سیسو چې ار بلا کمپیوټر وې دی برته سموي جی پی ډیټا ام اس سی هغه فایل دی چې د کمپیوټر د مشکلاتو حل هم دی او دغه رقم هیڅ کله هیڅ وایروس هم کار نشي بدلولای سیسو اوس زه راځم پر اډمنسټریټیو ټمپلیټ ډبل کلیک کوم دلته پر سٹارټ مینو ان ټاسک بار باندې ډبل کلیک کوم راځم رن مینو بندوم دا صفای څخه میکسیمایز کی ترڅو ډیره معلومه سي را بسې دلته فایلونه خورا ډیر دي ماته تر مال د ډیر فایلونو د پیدا کولو لپاره موږ د اول فایل د اول توري چشکو د نامه اول توري وو رن مینو رن مینو پرام ټاسک بار په پیدا کړي ریمو وهي هغه په خپل د پیدا سیسونه ریمو دا نه دی دا دی سیسو یعنی ریمو رن مینو فرام سٹارټ مینو پر دې باندې ډبل کلیک وکړئ را بسې دا به انیبل کړئ را بسې دا به اوکې کړئ دا به بند کړئ اوس نو راسئ پر کنټرول پنل ډبل کلیک وکړئ نه راخلاصېږي په سرچ کې ووه چې رن به هم نه درته راوړي ګوره نو رن هم کار نه کوي په کیبورډ کې ووه رن کار نه کوي څه بس نور د رن مینو هم کور خراب شو د کنټرول پنل هم کله چې اوس د دې بعد موږ دی راخلاصو بیا به څه کوې بیا به راسته کلیک کوې نیو ته به راځې شارټکټ خو موږ درلودې دلته یو دانه بله لنډه لار موږ درلوده د یو شي د څه پر دې کې به ودرېږې دلته به ولیکې چې جی پی ایډیټ ډاټ ام اس سی یعنی جی پی ایډیټ ډاټ ام اس سی را به چیز بکې نیکسټ بکې دلته به نوم ورکې هر نوم چې ته وکړې هغه فرق نه لري ستا خوښه ده سیسو فینیش که دا دی درته راغلی سیسو پر دې باندې به اوس ډبل کلیک وکړې ته به اوس د دې لارې هغه ځای ته ورسې د رن مینو ته د دغه د لینک ادرس د خوا نه څو داخلېدلی یا د یوې لارې نه څه ورتللی نور دوی دواړه بند شو ګوره ما ته ته مال جی پی ایډیټ ډاټ ام اس سی هغه فایل دی چې هېڅ کله بلا نه وي مګر د کمپیوټر د مشکلاتو له لارې دوی بند کړل یوازې د دې لارې کولی سره خلاص کړي څه راځه پر اډمنسټریټیو ټمپلیټ ډبل کلیک وکړه راځه پر کنټرول پنل ډبل کلیک وکړه راځه پر پروهیبیټ ډاټا ام اس سی ډبل کلیک وکړه کنټرول پنل دې خلاص کړي راځه پر سٹارټ مینو باندې ډبل کلیک وکړه څه کومه دې سٹارټ مینو ډبل کلیک وکړه دلته رن مینو فرام سٹارټ مینو پیدا ریمو رن مینو فرام سٹارټ مینو دا غدي سیسو ډبل کلیک په پروګه دا بنات کنفیګر ته واړې دا به وکې کې دا به سه بند کې رن مینو کنټرول پنل دې دا دی رن مینو دې دا سیسو کله چې کنټرول پنل ته رالو لومړی موږ چې لرو اکشن سنټر لرو یعنی د عملونو مرکز سیسو په عملونو مرکز دلته یو کوچنی بیرغ موږ په نوټیفیکیشن ایریا کې لرو سیسو دا ته ویل کیږي دا چې کله راخلاص کې دلته وایي اکشن سنټر نو کرنٹ ایج او ډیټیکټډ ګوره څو موضوعات په کمپیوټر کې موږ لرو د سکیورټي په اړه د فایروال په اړه د نیټورک په اړه د مینټیننس په اړه ساتنې په اړه وایروسونو په اړه سپایوار وایروسونو په اړه دا ټول مشکلات موږ کمپیوټر سره مخامخ کیږي د دې مشکلاتو په اړه د خبر درکوي چې یا ستا مشکل یا نسته کولو خبر درکوي داسې مهم او نه مهم هم درته وایي سیسو فرض کړه زه راځم پر دې اوس خو زه هېڅ میسج نه لرم سیسو کله چې مې دا راخلاص کړي چینج اکشن سنټر ګور دلته مې هېڅ مشکل زه نه لرم سیسو چینج اکشن سنټر باندې کلیک کوم دلته ما یې دوې برخې وایروس پروټیکشن او سپایوار پروټیکشن به غیر فعال کړي د دې په اړه ماته خبر مې راکوه او حتما ان شاء الله د دې دواړو په اړه مشکل شته ځکه زه په کمپیوټر کې انټرنیټ کاروم حتما د مشکلات د وایروس مشکلات سره مخامخ کېږم سیسه که زه چیرې دا وکړم ماته به دې لږ څه وروسته د سیل ته میسج راکړي دلته ته یو شی لري په خپل کمپیوټر کې حل یې که سیسو درس په اخره کې به بلا وګورو خو داسې به درته تشریح کوم سیسو خپل کمپیوټر کې بیا وګورئ دا بیرغ چې راخلاص کړي دلته درته لیکلي یا 2 میسج یا 3 میسج لاندې دلته تشریح درته کړي چې دا به داسې حل کې دا به داسې حل کې سیسو مګر هم کله چې دې راخلاص کړي د دې راخلاصېدو سره هم دلته هغه ټول درته لیست کړي چې دا مشکلات ته لري په خپل کمپیوټر کې را به په دې ځای باندې کلیک وکړئ یو سکیورټي میسج د امنیت په اړه میسجونه درکوي بل وایي مینټیننس میسج د خپل کمپیوټر د ساتنې په اړه میسجونه درکوي سیسو د امنیت په برخه کې د وینډوز اپډیټ شامل دي دغه رقم د انټرنیټ سکیورټي سټینګ یا تنظیمات انټرنیټ په اړه باندې
شامل دي دغه رقم نتورک فایروال دی نتورک فایروال به دا شی د کله په انټرنیټ کې کار کوي نتورک سره وصل دی دلته یو د کډر شی دی دیوال غونډي شکل لري دلته شور کیږي ستاسو کمپیوټر او د انټرنیټ ته مابین شور کیږي د انټرنیټ څخه هر شی ستاسو کمپیوټر ته راځي کچيري موزر واغه دلته کټی ستاسو کمپیوټر ته راپرځنه او کچيري موزر نو سامونه هغه ستاسو کمپیوټر ته یعنی فلټر دی چې څه کوي تصفیه کوي دا ټول شیان درته راځي میسجونه او هر څه سپایوار هم یو ډول وایروسونه دي په کمپیوټر کې سيزونه دا زیاتره خلک یې جوړوي جوړیږي کمپیوټر ته راستول کېږي کمپیوټر کې دی بیا وروسته په یو کلیک سره انسټالیږي ستاسو ټول معلومات هغه سره شریکېږي یوزر اکاونټ کنټرول فنو ته پیژنې چې دا زموږ یوزر چې موږ وس کې داخلي څوک دې ته داخلي هغه په اړه میسج درکوي یا وایروس پروټیکشن دغه سمټ ایوی انټي وایروس چلرو یا ای وی جی انټي وایروسونه ستا د دې تفتیش ورکېږي پروټیکشنونه ورکېږي یعنی د وایروس څخه موږ ساتي سيسونه د دې په اړه کوم مشکل پیدا کېدی دا خبر درکوي چې اپډیټ څه غواړي یا شی پیدا کړی دی یا نه دی پیدا کړی یا کار نه کوي ډیزیبل کوي یا انیبل کوي سيسو دغه رقم لاندې اتوماتیک مینټیننس دی ډرایو سټیټس دی ډیوایس سافټویرونه دی ټرابل شوټینګ دی هوم ګروپ دی فایل سټوري دی سټوریج سپیسز دی دا ټول دغه د کمپیوټر د ساتنې اړوند کمانډونو دي چې په اړه میسج راکړي یا مرکه وسیسو خو یو ځای دی چې دا څوک سر په دې شیانو پسې نه ګرځي ځکه ګرځه د سلوړ شیان دي اوس نو زه د وایروس مخه څنګه وناسم دا خو امکان نه لري چې زه وناسم سیسو زه د سافټویر په اپډیټ نه پوهېږم زه به د وایروس تیښته څنګه پوهېږم چې یا زه وتښتېږم یا دی پسې وغورځوم سیسو خو مقصد دونه سر د خلاصوم چې د خپل کمپیوټر د مشکلاتو په اړه خبردار دی یا میسجونه درکوي سیسو د دې څخه وروسته دغه شیان چې موږ لرو په دې پسې مه ګرځئ ګورئ چې وایي به وایي چې دا ولې راته پرېښول دا یې په کنټرول پنل کې د اسانتیاو دپاره دلته درته راوړي دي فرض کړه یوزر کنټرول موږ اخري درس ته چې وایي سیسو یوزر اکاونټ وینډوز سمارټ سکرین چې دی دا سره وایي لا نه سیسو دا فایل هیستوري وینډوز اپډیټ وینډوز پروګرام دا موږ راتلونکو درسو کې ورته کې وایي فقط دلته د دې لپاره راوړي چې که چیرې ستا اړتیا ورته پیدا شو نو د دې ځای مطلق مه وځه چې ته کنټرول پنل کې هغه پیدا کړې دغه چې په څنګ مې درته ایښي دي کلیک پر وکړه لینک دی راواخله سیسو لکه کنټرول پنل چې راته راخستی دي اوس زه د دې ځای نه وځم راځم پر کنټرول پنل کلیک کوم دا کنټرول پنل ته راوستم صحیح څه دې خواته موږ دوهم اډمنسټریټیو ټولز لرو اډمنسټریټیو ټولز اډمنسټریټر موږ هغه ته ویل کېږي د ادارې هغه سرپرست دی سیسو په کمپیوټر کې 100% کار د اډمنسټریټر په لاس کې دی سیسو دا چې کله راخلاص کړي دلته موږ ډېر شیان لرو ښه په یاد لري موږ د دې څخه هیڅ شی نه وایي یوازې کمپیوټر منیجمنټ وایي سیسو دا کله ناکله دا موډ درته راخلاص شي ګوره زه درته وایم چې پلانۍ ځای چیرې دی بله دا ځای درته راخلاص کړم مله هغه درته ورکړي چې دا نو چیرې دی سیسو کله ناکله داسې شکل یا داسې بڼه لري کله ناکله په دې بڼه راته راخلاص سیسو ته به په کمپیوټر منیجمنټ پسې ګورئ که دلته و که هلته و سیسو دا چې مې کله راخلاص کړي په ډبل کلیک کولو سره به راخلاصوي دلته موږ یو لوکل یوزر وایي دا هم اوس نه وایي دا په یوزر اکاونټ کې موږ وایي سیسو یو دې کې موږ څه وایو ډیوایس منیجر او ډیسک منیجمنټ وایو ډیوایس منیجر چې موږ په کمپیوټر کې د الو یا د سافټویرونو یا دغه پورټو یا د دې اړوند بحث کوي او ډیسک منیجمنټ دغه ډرایوونه پېژنئ دا کوچنی که دا غټ که دا جلا که یو ځان ته جوړ که مه جوړوه دغه شیان څخه بحث کوي سیسو ډیوایس منیجر لومړی راځو ډیوایس منیجر کې موږ څه کولای شو موږ کولای شو چې یو سافټویر او ډرایور یې اپډیټ کړو سیسو موږ کولای شو د خپل کمپیوټر جنریشن پکې پیدا کړو موږ کولای شو پر خپل کمپیوټر سی ډي یا د ډي وي ډي نه د بند کړو موږ کولای شو خپل کمپیوټر ماوس بند کړو موږ کولای شو پر کمپیوټر فلاش بند کړو دغه شیان ټول په کوم ځای کې موجود دي په دې ځای کې دي سیسو خو البته داسې به درته وایم چې ډېره ګوته په دې ځای کې مه وهئ سیسو ځکه سیستم یې ټول په لاس کې دی خدای مه کړه چې دغه ځای که درڅه غیر فعال شو کوم ځای دغه ځای دا داسې دی لکه ستا ټول کمپیوټر چې د لاسه ورکړي والا سیسو فرض که زه سی ډي بندوم سی ډي دا اوس هم بنده ده زما کمپیوټر ته چې لس واره سی ډیانې ورواچوي کار نه کوي سیسو کله ناکله ورور ملګري په دفتر کې بل څوک د سی ډي ورواچوي ستا په کمپیوټر کې بازیانې کوي یا مبازي چې د دې ورځې کې په کار کنه بیټرۍ به یې حتما 100% یا 100 دقیقې وخت د لاسه ورکوي سیسو ځکه دا درې ساعته نه پرېږدي چې صفر د رسول یې نه د بیټرۍ صفر د ورسېده کمپیوټر باندې بالا واسطه ګیم پرېږدي سیسو نو دا د ګیم څخه د چا مخنیوی کوي نه غواړي چې د سی ډي ورواچوي راځي سی ډي پر بند کوي ته ورواچوي سی ډي مې خراب دی دا کار نه کوي وروره ولې ورواچوي سیسو زه داسې دی فلشونه دې هر ځل کوي راکوي ویډیو راکړه چیش راکړه دغه ویروسونه زما فلش زما کمپیوټر خرابوي دا فلش هم ډېر تاواني دي سیسو مخ خپل فلش چا ته ورکوي چې ورواچي خپل کمپیوټر ته مه د چا فلش راوړي خپل کمپیوټر ته وراچوي که بیا وراچوي په ډبل کلیک یې مه د ده په کمپیوټر کې راخلاصوه مه په خپل کې راخلاصوه سیسو هغه رستا کلیک پر کوه په اوپن سره راخلاصوه په ډبل کلیک کولو سره که په دې کې ویروس ستا کمپیوټر راځي که ستا په کمپیوټر کې ویروس و فلش راځي سیسو
فلاش مطلق پر باندې کنه وراچوم بس کار نه کوي دا دی وراچوم ورو زه څه وکم څه کار باندې به کار باندې کوي دا چې کله ته ګور زه وس دا کس دی ورواچه وخت ډیر نسی بیا خپل کمپیوټر کې وګورئ شدی دا راستا کلیک پر وکړه دا وس چې شته خلاص سوي بند ده دا به زه یې نه بل کوم چې خلاص خدای دې وکړي کمپیوټر مې سره بند نسی اوس راستا کلیک پر کوم کله چې وڅ ورواچه قبلې سیسو زه بندوم کله چې پر بندې دلته مر سي ډي چیر د سي ډي مې دلته ده سیسو دا سي ډي دلته پورته کوي دا نه ورواچوم مله به اکاري صاحب خو باندې کوي دا سیډي څنګه وراچوي دا سیډي ده دا زموږ د سیډروم درې کونجه لري سیسو پر دا یو کونج د خوا به اول دی ورولې سیسو داس ها راغه کونجه ګوت کړی کړ بس دا ګوت داس پک شي کړی سیسو دا زیات خلک دې مستقیم ورولې مستقیم مور ولې او بل څه کړه راکاږي پر دې ځای ګوت ونه سي دې خو راپورته کوي پر دې ځای دا ګوت ونه سي دې خو راپورته کدا چې مر راپورته کوي سیډروم کوي سیسو تاسو ورواده چوي کومه ده سیډي ډرایو یا دا نه دی ګوره که ما نه وای ورچولی شاید ته کور ته به نه په دې نه وای پوهېدلی چې اوس کوم یو سیډي ده دا مخکې دا دی اوس یې پورته کوي سیسو دا 4 جبي وینئ وینئ سیډي ډرایو د آی په نامه دی سیسو که زه چې راسم پر باندې کم راځم ورته وایم چې دا بند کړه دا چې موږ خلاص کړی نو کمپیوټر منیجمنت ته راسه د کمپیوټر منیجمنت څخه ډیسک منیجمنت ته راسه ډیوایس منیجر ته سی ډي یا ډي وي ډي باندې ډبل کلیک وکړه پر دې باندې راستا کلیک وکړه دا ډیزیبل که ګور انسټال نه کړي سیسو چې ډیزیبل مې کوي څه وایي disabling device cause its stop function do you want to really disable yes راسه اوس یې ډیلیټ وینئ اوس یې لاس ور ورواچوه هېڅ کار هم نه کوي دا د سر نه خلاصوي چې کسه ما کې شی ستا کړه نه صحیح شو نه بس کار نه کوي ورته اوس سیډروم مې خراب دی کله چې د خپله کار ورته ضرورت شو بس راسه په کتر ستا کلیک پر وکړه بېرته پر ټیچ باندې کلیک وکړه دا زه ورچوم دا چې دی واچوي دا دلته نسته نه پورته کوي سیسو راځم دلته پر دا ځای راستا کلیک وکړه دغه غشي ویني په دا ځای دا چې پیدا کړي دا پوسه چې معنا بند دي سیسو راسه انیبل یک چې انیبل دي کله به مستقیم دی د سټیپ ورته کوي سیسو یو ریفریش ورکړه چې راځه دی پورته کوي سیسو راځي پورته کوي تاختی ویني سیسو دغه رقم بل چیز پر بندوم په دغه شي کار مه لرئ سیسو ماوس پر بنده کیبورډ پر بنده یا یو سافټویر اپډیټ کوي هغه په دې ځای کې موږ د دوی ډرایورونه لرو چې راسه فلش موږ بندوو سیسو پر دا یو اس بي یونیورسال سریس ونی پر دا باندې کلیک وکړه دلته درې پورټ موږ لرو یو دا دی بل دا دی بل دا پر دې برستا کلیک وکړه پس که زه دلته فلش راچوم کوم دی فلش دا فلش په کوم دغه پورټ تراکه دانه دا د فلاش پورته کې ویني دا ریمووبل ډیسک دا فلاش پورته کې زدا پر بندوم راځم دا لومړی چې شي دا لومړی باندې راستا کلیک کوم دا ډیزیبل کچې ډیزیبل دي کې یس کړه کله چې یس کې اوس راسه دی بچش کې سلیکشن ریفریش ورکړ نو وګرځاو یو دا بل اپس بند دا کمفورت بند شو که وزه دغه د دې خوا دې ته ورواچوم بیا نه پورته کوي دا ها هیڅ سره نه خلاص یا دا یو پورت بند شو زه دا بل پورت هم پر بندوم ما دې پورته کوي دلته راسه په دې ځای باندې کم ځای باندې ودرېږ دلته زراله لاندې پورت کم یو موږ لرو ها پر دې باندې راستا کلیک وکړه راسه ډیزیبل یک راسه یس یک چې یس کوي نور د کار خلاص پر دې طرف زه فلاش راچوم نه په دې کې خبرې نه په دې کې مگر که دې طرف ته راسم دې طرف ته بیا پورته کوي وینئ سیسو د دې طرف د امر بندوم راسه دغه ورچولې پرېږده
څه شو یو دانه لا دلته پاته دی پر دې به رسته کلیک وکړئ دا به هم ډیزیبل کې دا به یس کې چې یس دې کړئ بس د دې خوا نور موس هم کار نه کوي ګوره ځکه دواړې خواې بندې شولې صحیح شو اوس نو زه غواړم چې موس هم پر ویلا کړم فلش هم پر ویلا کړم او ګوره شیان خلاص شي راسه دا مې انیبل کړه صحیح شو دا به او د فلش پرېښوئ راسه دا بل هم چې که انیبل کړه اوس دغه موس هم دې پرېښول شو بس راسه ټول یې لاکړه یو پاته دی کومه دی دې خواته زه ور واچوم دا خو دې یاد دی ښه دا باندې وینئ په دې ودرېږه رستا کلیک پر وکړه دا چیز کړه انیبل فلش پورت سټي پورت کې دی پورت صحیح شو ډیسک مینجمنټ په سبا ووایي